یو سړی او د هغه دوه لوریانې وې. یوه لورې په زمیندار باندې واده وه او بله لورې په کلال باندې واده وه. کلال هغه چا ته ویلی شي څوک چې د خټو نه لوښې جوړوي. څه وخت تېر شوی دی، دې سړي په زړه کې راغلی دي چې راشه نن د دې خپلو بچو پوښتنه وکړه. د ټول ناول دی تللی دی د زمیندار د کور ته. دغې لور چې دا خپل پلار لیدلی دی نو ډېره زیاته خوشحاله شوې ده او ډېر په درناوي وله مېلمستیا کړې ده. حال احوال تپوس یې ترې کړی دی. بیا دغه سړي د خپلې لور ته ویلي دي چې بچیا ستاسو څه حالات دي. دغې لور ورته ویلي، بابا جانه د الله پاک لاک لاک شکر دی، خو د الله پاک نه دعا ګویم چې رب ذوالجلال دې باران وکړي. که چېرې باران ونه شو نو موږ په قرضو پیسو باندې دانې راوړي دي او دغه کم پټي چې کوم دي هغه موږ کرلې دي. که باران ونه شو نو دغه هر څه به وسوځي او په یو غټ مصیبت کې به ګیر شو. خو د الله تعالی نه دعا ګویم چې الله تعالی باران وکړي. دغه سړی د دغې خپلې لور نه روان شوی دی او دغې خپلې بلې لور کور ته تللی دی، کومه لور چې په کلال باندې واده وه. دغې لورې چې دا خپل پلار لیدلی دی هغه هم ډېره زیاته خوشحاله شوې ده او ډېر په درناوي وله مېلمستیا کړې ده. حال احوال یې ته پوښتلی دی. دغه شانتې بیا دغې پلار د خپلې لور ته ویلي دي چې بچیا ستاسو څه حالات دي. لورې ورته ویلي چې بابا جان د الله پاک لاک لاک شکر دی، خو که باران وشو نو زموږ ټول محنت په ضایع شي او موږ به په یو غټ مصیبت کې ګیر شو. پلار یې حیران شوی دی، تپوس یې ترې کړلی چې ولې بچیا. دی ورته ویلي، بابا جانه موږ څه لوښي چې کوم دي هغه جوړ کړي دي او د وچولو دپاره هو غرمو ته دوب باندې خواره کړي دي. که چېرې باران وشو نو دغه هر څه به خراب شي او یو غټه نقصان یو غټه خساره به وشي. پلار یې په سوچ کې شوی دی چې یوه لور مې د الله تعالی نه باران غواړي او بله لور مې د الله تعالی نه باران نه غواړي چې باران ونه کړي. خو خیر، دغه سړی د دغه ځای نه روان شوی دی او خپل کور ته تللی دی. د دغې سړی ښځې د خپل خاوند ته ویلي چې لوریانې مې په څه حالات کې وې او څه پوښتنه څه غوښتنه یې درنه کړې وه او که نه وه. دغه سړي ورته ووې، غوښتنه یې کړې وه که باران وشو نو هم د الله پاک شکر دی او که باران ونه شو نو بیا هم د الله پاک شکر دی. دې ښځې ته تپوس کړی چې دا څنګه خبره ده. هغه ورته دا پوره کہانی سناو کړې ده. ملګرو، د دې کہانۍ نه موږ ته دا سبق حاصلیږي چې دا لازمه نه ده چې یو شیز د یو انسان دپاره ښه یي هغه به د دې بل انسان دپاره هم ښه یي. که ته یو شیز د الله پاک نه غواړې او دا خبره کوې چې په دې کې زموږ د ټولو خیر دی، نو دا خبره بالکل غلطه ده. یو شیز دی په هغې کې به ستا دپاره خیر یي خو د بل دپاره په هغې کې خیر نه یي. الله پاک په خپلو کارونو باندې ښه پوهیږي، خو البته د الله پاک نه د غوښتو یوه ښه طریقه دا ده چې ته د الله پاک نه یو شیز غواړې، یا الله ته ماله دا شیز راکړې خو زما په کې خیر واچې. مثال کې یو خبره درته کوم، که موږ د الله پاک نه غواړو چې یا الله موږ له ماله یو موټر راکړې، یو ګاډی راکړې، یو موټر سایکل راکړې، یو لازمي راکړې، که په هغې کې ستا خیر نه او دغه شي ستا له درکې په هغې کې ته اکسیډنټ وکړې، بچی دې پکې خوښ شي، ته پکې خوښ شي، یا د هغې نه غټ نقصان وشي، نو د دې وجه څه کېدای شي؟ موږ د الله پاک نه دا شیز غوښتی دی خو خیر وتې نه دی غوښتی پکې. د ټول نه مین پوینټ دا دی، زه یم چې د الله پاک نه یو شیز غواړی نو لازمی دا خبره ورسره کوي چې یا رب ذوالجلال دا شیز دنه غواړم خو د خپل خیر دپاره یې غواړم. که چېرې په دغه شیز کې زما خیر نه وي، زما په تقدیر کې خیر نه وي لیکلی، نو بیا هم زما دا فیصله ته بدله کې ولې الله پاک فیصله بدلولو والا دی. زما دا فیصله بدله کې په دغه شیز کې زما دپاره خیر واچي او ته یې ماله راکړي. د دې کہانۍ کولو مین مقصد مې دا دی چې هر څه د الله پاک نه غواړي، الله پاک چې کوم دی چې څومره ته غواړي هغه په خوشحالیږي، خو دغه خبره ورسره کوي چې رب ذوالجلال دا شیز را الله کې خو زما د خیر یې راکړي، د پوره عالم د خیر، زما د فیملی د خیر یې راکړي، ربه زموږ په کې خیر واچي. که چېرې ستاسو دا ویډیو خوښ شوي نو خپل ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ او د نورو خوښو ویډیوګانو کتل لپاره زموږ د فیسبوک دا پیج چې کوم دی فالو کوئ، لایک کوئ او ښه کمنټس کوئ. د ټولو بېحده شکریہ.